چې مونږ وایو چې را دا تک تور مخونه دا خیرنې جامې دا چودې لاسونه دا شلېدلې کېړې دا شلېدلې ټینټونه او دا روان ویجاړ زه ودا علاقہ او دا خلق ودا چنګړیان دي مونږ مې خدای پاک چنګړیان دي اقا چنګړیان ژوند ته خیم چې دا چنګړیان څنګه دا مسلمانان دي جی انسانان دي جی ستاسو زمو په شان ژوند تیری خو وسایلو د دې سر چونکې وسایل نشته نو نوم پر چنګړیانو لګي اس یو خبره ته کومه رښتیا خبره خدا دا چې د حکومت اوس کمې پالیسۍ روانې دي کنه نو دا پاکستان دا اتلس کروڑ عوام کا اتلس نی کنه نو دا لس کروڑ خو پکې دي دي چنګړیان او ان شاء الله ولزیز خدای دې نکی ان شاء الله خو پیو خو خدای دې نکی که د کولس د اول د حکومت هم نه منډه تر روانې ځکه چې ګیس هم نشتا بجلی هم نشتا بنیادی سہولت هم نشتا علاج هم نشتا نورم خیر خیریت ته نو ډیر زربا زمون ټول نه چنګړیان جوړ شي بلکې زه خو هم چې حکومت تیراشي او د چنګړیان او د درې استادان بوسي بلکې زم ځاکاله خان زمون استاد کی په سم لیکي چې دی ولست چلو خو چې تاسو بغیر د بجلی او د ګیس نه دا وخت څنګه تیروي نو زه هم چې دی مونږ ته مو چلو خو ځکه چې په مونږ هم دغه وخت را روان دي نه ګیس ته نه بجلی شته او نه بنیادی سہولت شته الله دې خیر وکړي بابو ناصر دې سره خبر کوم بابو په خیر علي خدای دې خوشاله کړي که شانت ودرې غنو خبرې وکړو مې مونږ مو موزر چنګړیان جوړ شي وې یا ځکه چې زمونږ هم نن سبا نه ګیس ته نه بجلی شته سر ماشومان هم د قشان لاړ شي نو به زمونږ هم ګوره د قحالات ورته ډېر ډېر مخه پکېږه زه په مونږ هم سخت راغلی بچه مونږ باندې ډېر ظلمونه کیږي خدای ته وې چې بابو ستا ټول عمر په دې ټینټ کې تیر شو ټول عمر مې ټینټ کې تیر شو ټول عمر مې په دوایانو کې تیر شو پتا ور کوټه ور کوټه نو سیمې ده تا ډوډې غواړي با تا نو ډېر مونږ سخت دا نو اور لوخی بین زیناس تر مغا شانتے نہ دے بل خورا کے دا دے سر بخبر کما خوری پختو درزی درزی اللہ دے خوشحال کا واڑی دی سمر دی زما درے دی یو دا د دو دا دی بیمار خونی دی بیمار دی کنا مری خو گی گیو ڈاکٹر واس نشتا بس ډیر غریبی ہے جیزی دا سے امداد مونږ سره هر یو ټین کې هر یو ماشوم بیمار دی او ټول بیماران دی یخنه دا وجه دا ګورای کنه هدار تو خورکه چستا خاون سکه زما خامن ټول راس خیر غواړي بازار کې اوس به تل دې بازار کې خیر غواړي او خورکه ته خو بهر نوز نه نه ته ولی بهر نوز کار زیو زما بس دې خلکو کې پردی واده شې مې پنجاب نه زما رونا خاندې بد غني نو کله کله اگې نه پټکی لیدا زما خیر مې غواړو ما بیا دا واړه کور کې आवाज یې بیا زکه کله کله کور کې خیر مانی تاسو دا کور چلی دي شي خور نه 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 چلی ګرور نه جون کې ډېر سخت دي ډېر سخت دي ارمان دې شچ ما ته وای بس دا کارمان دې الله دې لکھ زیا خپل را کی دا بچی اسکولونا مسکولونا دا بس خا پرورش اوس شی بس دا کا خرمان دے خدارا تو چت پر کم ز کے دا جون تے رے کنا مہا مخ سڑک تے گیر چا پی رتے دا شب قدر آبادی دا تے تخو بڑے رزیات خانان مانانی کنا سوک دو کی کی چدل تے اصل 200 روپے پری دی چ پدے وڑو بانی چنے تقسیم نا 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 مونگا دے ز بھی کرے اخلی دے کیسے بھی کرے اخلی پین تا پتہ رہا تا پتہ او سی تا پوز دنا کو سوک چنے اون پلیم تقسیم اینا چہرا ور کدا پولی تقسیم نا ور کئی نا ور کئی خبر بیا را ل نو زب بیا و ما چھ خار بت می وڑخت کو چار سدا مردان مم تے وڑخت کو زب صرف د شب قدر دین مشران او کشران تا او سپیشلی ا خلق تو وی ما چھ اغي صاحب ثروت تی اغي ل خدے پاک مال حال ور کر دے دون نہ دا دون خلقم ندی کچر ار خان کنا د او شیرا اخرت می خوشی نو زه مچ اخرت خ کول ډیر زیات اسان دی یو 500 روپے نن سدی 500 روپے س شه دی جی تاسو پکې پټرول یا ډیزل واچوي نن سبا خو چا سره موټر سیکري نو 500 پکې آی کیم پټرول چي نو خانان بردی علاقې دومره کمزوري وینه زه ما
چې هر یو سړی کم از کم دا عہد وکړي د دې علاقې یو خان چیرې زه به ورله بور کوم، یو وایي زه به ورته لیټرین جوړوم، یو وایي چیرې زه به ورته لوښي لرګي پوره کړم. نو زما یقین دی چې دا دومره ګرانه نه ده، خو کوي به څوک. ها دا یو بله خوراکي ده، دې سره به خبرې کوم. پښتو درځي کولی راځي؟ ته د کوم ځای خورې؟ زه دلته یم. دلته کې امیده؟ دا دې امیده. زمون ماما ډېره ډکېږي چې مونږ سکول وایو او دې ځای نه لاړ شي، خسته کور شي، لږ ډېر پیسې وشي، او بودا نه ګرځي. ابو مې ډېر بوډا دی او کمزور دی، دکه زمونږ ته بس. مطلب ته وایې چې ستا دې کور وي، خسته کور دی، سکول وایو، بس مې چرته آرام کینی، دا واړه واړه رونه مې کینی، بس بیا ابو مې لږ ډېر بکار کینو، خسته کار ګرځي دونه خلاص. ستا به عمر څومره ګولې؟ ما ته پته نشته. اسې اندازن دولسو کالو به؟ آو د دولسو کالو دا وړه شان خورکه د دې ژوند سخت څنګه کړی دا داسې ښکاري لکه چې دېرش کالو عمرې. دلته ژوند څومره سخت دی، خو دې کارمانونو ته وګورې نه، دا ارمان خو زما د خورکه د هرې خورکې وي، د هرې تور سره دغه ارمان وي چې د دې خیرمار پلار دین په کور کې کینی، د دې مور ته دې مارام ملو شي، دا تور ټینټ دی په یو کورکی کې بدل شي او جن دراحت شي، دا آرام شي. یار زه بل جلاله تدی ماشومې دا فریاد ته وره خدای پاک. تاسو کته شي جی ابله خوراکې را دي سرم خبره تر کوم خوردار ته وایا تاسو ټینټ ته دا زما ټینټ دی تمو چې لا ګولې دا تمو تمو می ته ګولې دا ټول شې دي دا وګور زم غتی حالت زما دا اسخار دی دا کون دی غریبي خزم خزم مړه دا استر ګنه محتاج دی استر ګنه غریب محتاج راځه کنه خور دا عزت مند تاسو ما یو بل ټینټ تر اوسته دا خلک تاسو ته چنګاړیان وای دا چنګاړیان سی بس پته زمګه دا حالات نو دی دا وجنه مونږه ته خلک چنګاړیان وای دی حالات دا وجنه سړی چې نسمن شي چنګاړی شي هغه چې بس پته دنو او سړی سره چې رزق درک نیغه بیا چنګاړی شي بس پته دنو هغه چې کله اعلان نه پورګه چنګاړی شي ها بس چې کله ارمان نه پورګه چنګاړی شي او چې کله دا کور نه به کور شي چنګاړی شي ها بس خدای دې خوشاله کړه دا مونږه پاکستان لس کروڑه خلک هم چنګاړیان دي ټیک ټک نه ته خپکه کم کې نه دلته کې او جی صاحب تاسو سره خبرې کومه ښه اول دې انګور سره دوه خبرې کومه بیا تاسو سره خبرې کومه دا راته بچی اندې شو زما درې دي درې بچی درې واړه بیماران درې واړه بیماران ته خپل ور سره بیمار یم دا ټول څنګه تیرې دا بس کانو بس غریبی رکه شي دي دا تم مر سخت یې خني سخت خني دا کنه شپې دې کمبل کې دی او کمبل کې بس غرام کې دا وګور ټول شپ لړکی دا ماشومان زیو خشاک ټولای راوړی او دې یور کې بلو او هغه باندې ټول شپناسو هغه بدلا تک تور کی سترګې بدلا ترخی تا کور بابا سترګې دې د وځي خو بابا زیات سترګې هغه شوې خراب شوې ها ا دونه پیسې نشته کې دا بابا وی سو دې هسپتال کې دی علاج کو په پریشن تاسو سبا تاسو چا سوال ته درګه ما کتري تاسو له سو پیسې نه درکې د دې سوچ په موږ پورې خان دي خلک تو سوچ کالي کوي نو بس دې غریبي د وځنه خان دي کنه کدا پردی کوسو کوزی او سوال کایو خیرونو غاری او ډوډۍ غاری یو دسه واخرا شی موږ سره د خپل د روټن یم نی د قشانتو کې ماشومان د قشانت نهارو دشی د ماشومانو د سینې د ماشومانو پیزار نشته د ماشومانو جامې نشته جرابې نشته دا چپلې ګور دې زونګه حالات وګوره دا څنګه ژوند دی خوره کې دا ژوند نه دا حکومت د وجه خلکو له حکومت ورکې موږ له سینې په دې خلکو کې خوک درسته دلته چې کم خلکو سي زیرازی ته پوسله چیرې ته پوسله مخکې یو ځل راغلی او د قشانت زمغه خبرې ډکړې وی او زمغه د قشانت ستې جوړ شو که سې سمې ور نه کړو اغه ځان پاره خړو مونږ را چای ور نه کړو ها دې بابا سره به خبر کوم بابا دارا ته وای چې نظر دې لګي نه جی یا سترګې نظر مې نه لګي جی بالکل دا ماشومان نو سیمې به متیاز ولې اوسي او بس هسپتال ته یو ځل لړم غي پیسې غوښته پیسې ما سره نه وي دا راته دلته چې کله دا اورېږي دا تاریخ لوګي وي دا خوم ساس د پاره ډیر سخت دی سخت یی ډیر زیاته سخت ای بس لوګا او بو دسترګونه زی او بس ناس ناس وته ورسه
خورکی یو تپوس دنا کوم دا دا دلته کې باتروم نشته باتروم نشته تاسو زنانه دلته کې بیا سکه دا خو کولو مې اشپشی اشپشی ما سوغتن بانګونو نه روستو شي نو بیا ستانه رو رزم غشي شرم دي دی خو اخ ولار شو دی پټو کې نو بس دا ټوله بی شرمی ده نو بس دی کې لار شو نو بس تیرو نو دا سخت ژوند نه دا تی تیرو انسان دی بیمار شو نو بس پیو تیرو ته ګور بس سکه بس کې نو بس دا دی نو دا مجبوری ده نو دا مجبوری نه نو بیا به موږ د سی بکوله مجبوری ده وجینا ډیر زوم سخت مجبوری ده کنه نو موږ له حکومت بالکل سینه ور کوي یو لیټرین قدر مدل ته نشته یو لیټرین نشته کنه یوم نشته کنه چرته مانزه پاره ولامونو خپل دی ته موږ خیمه کې دا لمنه بندي کو بس پکې یو لامو تاسو په بابل لامو چې تختر پختر دې کې ته سہولت نشته نو تاسو نشته کنه کوم ځای کې سہولت دی چته جمعه را شنو مانزه د پاره بس خپل دا لمنه خکته کو نو بس ځان پر چته پاکو دا راته چې د بدن طاقتونه مشته ختم دي ختم دي ختم دي بالکل ختم دا زوم غدي حالات ته ګوره زوم غډیر حالات خراب دي ستا دلته چته یو ارمان نیم پوره شي تاسو رزنانو دلته کوم ځای کې پوره کیږي څنګه به پوره شي دي غریب کې بس څنګه پوره شي دا جامو چیړي دا پیزار دا والو دا نتکې شته دا ګوره زوم غدي حالات ته دا ګوره ډاکټرانو زو دوا پیسې نشته کې لار شو دوا ور باندې والو څنګه ارمان به پوره شي د جون یو پانا راوړی په هر یو ټینټ کې چهار پانا راړم نو جون سختیږي هر یو ټینټ ته چزم او د خورکې سره خبره کوم نو د جون یو بل افت یو بل ازمیخ راته سرګن کی چې ردی هر یو دنیا کې ته دن نکې گما چې تور تم دې پکې نو نوې نوې تیارې مې مخې لرازي سومره سخت ژوند دی او په دې ژوند کې نه آرام شته نه سکون شته او ما خبره کوم چې هغه خلک چې هغه سوان دي هغه سکول واړي نو د ګرځېدو څه ضرورت دی جی چنګاړیانو په یو ټینټ وردن نه شي او جنت ترلاسه کړي دا هغه خلک دي چې هغه په دې تمه ناستي چې څوک خو به را باندې د مینې او آواز وکړي یو بل ټینټ ته هلته هم ورځم ما ته پته را چې هلته هم د ژوند تیارې هم دغه شانتي سنگینی وي خو بیا هم ورزو جون په هر ځای کې نورم سخت شي چې کله تاسو رخوا کې پخې ماڼې وي جون په هغه ځای کې نورم ډېر سخت شي چې په کم ځای کې د جون ټول سہولت وي او ته بلا سبې خپوې جون په هغه ځای کې نورم سخت شي چې بره ډخت رزق ډېر وي او ته د نار ګرځي په هغه ځای کې جون نورم ډېر زیات سخت شي چې کم ځای کې خندنې وي او دا تک تور مهونه دا خیرنې جامې دا چاو دی لاسونه داشلی دلی کیڑے داشلی دلی ٹینٹونا او داروان ریجارڈ زے ویدہ علاقہ او دا دا چمنگا وایو چہرہ دا Thank you.
خلق ودا چنگڑیان دی منگمم وی خدای پاک چنگڑیان دی اقا چنگڑیان جوند تا خیم چی دا چنگڑیان سنگ دا مسلمانان دی جی انسانان دی جی ستاسو زمون پشان جوند تی رئی خو وسائلو دا نا نا تا ولی بہر نوز کار زیو زما بازه دے خلکو کے پردی وا دشے میں پنجاب نا زما رونا خان دے بعد گنی نو کلا کلا اگے نہ پٹکی لی تا زما خیر مہر گوالو ما بیا دا والا کور کی آواز ہی بیازے کلا کلا کور خیر من استا سدا کور چلی دیش خور نا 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 چلی گی رور نا جون کی ڈیر سخت ڈیر سخت ہے ارمان دے سچ ما تو ہے بس دا کرمان دے اللہ دے لکھ زے خپل را کی دا بچی اسکولوں نہ مسکولوں نہ دا بس خا پرورش اس شی بس دا کا کرمان دے خدارا تو چت پر کم زے کے دا جون تیرے کا نا مہا مخ سڑک تے گیر چا پی رتے دا شب قدر آبادی دا تے تخو بڑے رزیات خانان مانانی کا نا سوک دو کی کی چدل تے کہ اصل 200 روپے پری دی چھ پدے وڑو بانے چنے تقسیم نا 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 مونگا دے زے بھی کرے اخلی دے کے زے بھی کرے اخلی پین تا پتہ رہا تا پتہ اس تا پوز نہ کو سوک چنے اون پلیم تقسیم اینے چہرہ ور کدا پولے تقسیم نا نا ور کئی نا ور کئی خبر ابیا رہا لے نوزب بیا ہوئے میں چھ خار بت میں وڑخت کو چار سدا مردان مم تے وڑخت کو زب صرف د شق قدر دین مشرانو کو شرانو تا او اسپیشلی ا خلق تو وی مچے اغي صاحب سروتی اغي له خدای پاک مال حال ور کر دے دون نہ دا دون خلقم ندی کچر ار خان کنا د اوه شیرا اخرت می خوشی عمر می پدوا یانو کی تیر شو پتہ ور کوٹی ور کوٹی نو سی می دتا ڈوڑے غاری با تا نو ایرم گا سخت دا نو ایسی نشتا خوان چوکا اور کے پلو کی بین جی ناس طرح مگر شانتے نہ دے بل خورا کے دا دے سر بخبر ہو کما خوری پختو درزی درزی اللہ دے خوشحال کا واڑی دی سمر دی زما درے دی یو دا د دو دا دی بیمار خونی دی بیمار دی کنا مری خو گی گیو ڈاکٹر واس لشتا بس ډیر غریبی ہے جی زی دا سے امداد من سر ہر یو ٹینٹ کے ہر یو معصوم بیمار دے او ٹول بیماران دی یخنے دا وجہ یخنے دا وجہ دا گورے کنا ہدارہ تو خورا کے چستا خاون سکا زما خاون ٹول راس خیر گواڑی بازار کے اس بھی تلے دے بازار کے خیر گواڑی او خورا کے تخو باہر نوز نوزے مچے اخرت خکول ډیر زیات آسان دی یو 500 روپے نن سدی 500 روپے سشے دے جی تاسو پکے پیٹرول یا ڈیزل واچے نن سبا ہو چا سر موٹر سے کرین دا 500 پکے ائی کیم پیٹرول اچ نو خانان بردی علاقے دومر کمزوری وینا زوے ما چہار یو سڑے کم اس کم دا اہدو کی دے علاقے یو خان چرا زبو ولا بور کوم یو وے زبو تا لیٹرین جوڑم یو وے چیر زبو تا لوخ لرگی پورا کم نہ زما یقین دے چدا دونا گران نہ دا او کئی بے سوک ہا دا یو بلا خورا کی دے سر خبر کوم پختو درزی کولی راز رازی تے کم زے خوری زدل تیم دل تک امیدا دادی امیدا زمو ماما ډیر ډکی کی چې مونږ سکول وایو او دې زین لاړ شي خشتا کور شي لیک ډیر پیسې وشي او بودا نا ګرځي اب مې ډیر بډا دی کمزور دی دا کا زمو تا پس خا مطلب ته چې ستادی کور بیا استا خشتا کور دی اسکول وای بس می چرتا آرام کینی دا واڑا واڑا رونا می کینی بس بیا بو می لک دیر بکار کینو خشتا کار گرز دو نہ خلاص استا بو مرسوم ری گلی ما تا پتا نشتا سی اندازن دول سکالو بی آو
دا چې منګه وایو چې را دا تک تور مخونا دا خیرنې جامې دا چاو دی لاسونا دا شلیدلې کېړې دا شلیدلې ټینټونه او دا روان ریجارد زه ویدا علاقہ او دا خلق ویدا چنگڑیان دی منگم می خدای پاک چنگڑیان دی اک چنگڑیان جوند تا خیم چې دا چنگڑیان سنگ دا مسلمانان دی جی انسانان دی جی ستا سو زمو پشان جوند تی رہی خو وسائلو دا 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 دی سر چونکہ وسائل نشتا نو پر چنگڑیانو لگے اسی خبر تا کوما رشتیا خبر خدا دا چې دا حکومت اس کمی پالے سے روانی دی کنا نو دا پاکستان دا اتلس کروڑا عوام که اتلس نی کنا نو دا لس کروڑا خو پکی دی دی چنگڑیان او انشاءاللہ اول عزیز خودی دی نکی انشاءاللہ خو بی پیو خودی دی نکی که دا اکولس دا حکومت ام نکا مند ترد روانی زکا چی گیس ام نشتا بجلیم نشتا بنیادی سہولت ام نشتا علاج ام نشتا نورم خیر خیریت تے نو دیر زر با زمون طور نا چنگڑیان جوڑ شی بلکہ زخو ایم اچھ حکومت تیرا شی او در چنگڑیان نا دو درے استازان بوسی بلکہ زمین زاکارا خان دی زمون استاد کی پیسم لے کی چې دی ولسته چلو خو چې تاسو بغیر د بجلی او د ګیس نه دا وخت څنګه تیروي نو ځکه چې دی موږ ته موږ چلو خو ځکه چې په موږ هم دغه وخت را روان دی نه ګیس ته نه بجلی شته او نه بنیادی سہولت شته الله دې خیر وکړي ببو ناصر دې سره خبر کوم ببو په خیر علي خدای دې خوشاله کړي که شانت ودرې غنو خبرې وکړو موزر چنگڑیان جوڑ شی وے وشیا وے زکا چی زمنگم نن سبا نگیش تا نبی لشتا سار ماشومان ام دا قشان لاد شی دا قحال نو با زمنگم گوری دا قحالات تی گوری تا دیر دیر مخا پکے گا پا منگم سخت را گلی بچا مگ باندے دیر ظلمونا کی گی خدا را تو ویشی بابو استا طول عمر پا دے ٹینٹ کے تیر طول عمر میں ٹینٹ کے تیر تو طول